بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ما نام خان میکس ہے اور توسو کسو خان میکس سوشل ایجنٹ یوٹیوب چینل کا توسی مجھ چینل نہیں سبسکرائب کریں نو پلیز مجھ چینل سبسکرائب کے اور بیل آئیکن آل ویڈیوز نوٹیفیکیشن ته پاره دباو کې دي د پاره چې توسو ته مو ویډیوز د ټولو نه پهلا ملو شي. نن څه د مو توسو ته راولای دی د اس اس ټي میتھس فزیکس څخه 9 جنوري 2021 کې شوی دی. پاک سټډي پارت راولای دی دی مو اسلامیت پارت الریډي اپلوډ کړی دی اردو او پښتو ډبل کې او د دې والا اردو پارت هم الریډي کړی دی. نن مو توسو ته دی والا پښتو کې دا پارت کوو. نو راځي چې شروع کوو. نمبر 36 objective ده to resolve the differences between East and West Pakistan regarding to the blank. Prime Minister Muhammad Ali Bogra presented Bogra Parbula. Prime Minister Muhammad Ali Bogra سو هغه بوګرا پربولا پیش کړی و د ایست او ویست پاکستان څخه کوم اختلافات وو د هغه ختمولو لپاره د یو کوم شي د خاله جګه سره چې هغه تعلق وو د خاله جګه په بنیاد څخه کوم هغه اختلافات وو کوم شاو کوم شي په بنیاد هغه اختلافات وو د پنجاب په بنیاد د سند په بنیاد د بجټ په بنیاد د کانسټیټیوشن په بنیاد هغه سره د کانسټیټیوشن د آئین په بنیاد باندې اختلافات وو. د آئین په بنیاد اختلافات ختمولو لپاره کوم پاکستان دریام وزیر اعظم وو چې هغه موږ سره دریام وزیر اعظم سره هغه جوړ شوی وو په 17 اپریل 1953 کې او 53 کې جوړ شو او 12 اگست 1955 کې د هغه والا پرایم منسټر ختم شو د پاکستان دریام وزیر اعظم کوم چې محمد علي بوګرا او د موږ دا فرمولا په 7 اکتوبر 1953 کې دا فرمولا پیش کړی و. نو دغه فرمولې په ذریعه سره د کوم چې آئینی اختلافات او ختمولو کوشش کړی شو. دا فرمولا دا شو چې پاکستان په 500 صوبې وي 400 صوبې دا دی او بنگال به مسره او د نېشنل اسمبلی به 300 سیټونه وي هر یو ته برابر سیټونه تقسیم وي او دغه شبه سېنات کې 50 سیټونه وي او هر یو لپاره به 10 سیټونه ولا مختص وي هر سیټ ته به 10 صوبې ته 10 سیټونه ملويږي. نه دا کوم څه کریکټ انسر سره هغه مو سره ډی ده. 37 مولوی تمیز الدین واز elected as blank of the first constituent assembly of Pakistan. د پاکستان پہلا constituent assembly مو سره څه ده کنه خاله جگہ تمیز الدین الکټ شو. هغه تمیز الدین په دغه اسمبلی کې چې الکټ شو. پریزیډنٹ وایس پریزیډنٹ چیرمن ډیپټي چیرمن هغه مو سره چې سلیکټ شو وایس پریزیډنٹ سلیکټ شو. مولوی تمیز الدین څه ده دا مو سره د مسلم لیگ پارټي سره د دی والا تعلق او دا سره مو سره په مارچ 1889 کې پیدا شو او په 19 اگست 1963 کې وفات شو. دا مو سره د دویمې او د څلورمې نېشنل اسمبلی سپیکر پاتې شوی دی او پہلے اسمبلی د مو سره 11 دسمبر 1948 نه 24 اکتوبر 1954 پورې وو. د دویمې اسمبلی د مو سره د 11 جون 1962 نه د 19 اگست 1963 پورې د مو سره پاتې شوی وو. دا مو سره فریدپور بنگال کې پیدا شو او په بنگلاديش کې په ډاکا کې بیا مو سره وفات شو. نو دا کوم څه کریکټ انسر چې دی وایس پریزیډنٹ دی. نمبر 38 through the red clip award the Muslim majority district of blank was given to India. د خاله جگہ ډیسټریکټ والا چې کوم میجورټي مسلم علاقې وي هغه انډیا ته ورکړل شوی د ریډ کلیپ اوارد په بنیاد باندې. نو هغه د کوم علاقې والا وي د سحرپور والا وي نګپور والا وي پیروزپور والا وي سیالپور والا وي. هغه مو سره کوم علاقې وي د پیروزپور ډیسټریکټ والا چې کوم مسلم میجورټي علاقې وي هغه انډیا ته ورکړل شوی د ریډ کلیپ اوارد په بنیاد باندې. پیروزپور سره د ریاست لج په کناره یو آباد ډیسټریکټ ده او دا مو سره په الحال ته انډیا په پنجاب کې موجوده ده او دا مو سره د پاکستان او د انډیا مو سره چې ده بارډر ده موجوده دي کې ټول نه زیات چې دي هندوانه دي مو سره موجوده کوم دي ولا کوم تقریبا 70% دي کې مو سره هندوان دي اندغه شبه دویم نمبر کې مو سره موجوده حالات کې سکون دي. ریډ کلیپ اوارد ریډ کلیپ مو سره یو وکیل وو هغه ته د ذمہ داری ورکړل شي چې د پاکستان د انډیا په مانس کې ته باونډري بندي وکړه او د دوه کومې علاقې وي هغه خپل په مطابق باندې د عین په مطابق باندې یو بلتا تقسیم کا. نو دا هغه ته لګیږي ریډ کلیپ اوارد. نو ریډ کلیپ اوارد څه د انګریزانو څه د هندوانو طرفداري زیاته کړې ده د وجنه مو سره ډېر علاقو کې زیاتای کړل د ډېرې مو علاقې انډیا ته ورکړي وې. نو دا کې هم سره دغه پیروزپور هم هغه په دغه بنیاد باندې انډیا ته ورکړل شو. نمبر 39 through the blank of 1946 the Pakistan resolution was amended. د 1946 په خالی جگہ په ذریعه سره د پاکستان ریزولوشن چې شو امند شو کې ترمیم مو شو د چې په ذریعه سره ډیلی ریزولوشن بمبئی ریزولوشن لکنو ریزولوشن کراچي ریزولوشن د تخکیم سره کریکټ څه دی هغه ډیلی ریزولوشن دی چې کوم ډیلی ریزولوشن ته کابینټ میشن اف انډیا هم لګیږي 1946 ولا دغه مسره رغلو ډیلی د انډیا برټیش رسته ولو چې ته دغه کومي پارټي دی هغه خپل مانځو کې 16 وکا او د دوه مانځ کې کوم اختلافات ختم کول د یو قانون چې کا
عبوري قانون رایج کا ناغه راغلو مو سره په 9 اپریل 1946 کې هغه دالته کوشش وکړي خو کانګرس مسلم لیګونه منل دی وای هغه یو ایوارډ پیش کو بیا یو فرمولا پیش کا چې هغه ته اے بي سي فرمولا یې لګيږي هغه ول چې کومه لګو کې زیات تر هندوان دی هغه به اے په کټګوري کې کېږي دواشي کوم کې مسلمانان دي چې هغه سره موجوده پاکستان دی دا بي کټګوري کې کېږي دواشي او کوم بنگلاديش او آسام دی هغه په سی کټګوري کې کېږي دواشي بنگال او آسام او وخت کې نو دا په سی کټګوري کې دواشي ودي سره سره چې کومه څه شرایط هم کې یو ټولو نه غاټ چر داو کوي واس علاقې واس صوبات دی وفاق نه بلیدلو غوړي نه غا بلیدا شي نو دا یو قسم د پاکستان جوړېدلو د پاره یو قسم یوالیا و د دې وجه نه د پاکستان ریزولوشن کې یو قسم ترمیم شوه نقطه لګي کې ډیلی ریزولوشن 1946 تاکي مزره کریکټ انسر اے دی Number 40, the Lucknow Pact of 1916 was concluded between the SST-IT کې هم راغله والته هم تاسو د پاره کړه دی نه د انډین نېشنل کانګرس او د مسلم لیگ په بنیاد کې دا معاهده شي واده خپل مانځو کې چې مو به یو بل سره معاونت کوو مدد وکړو د بنیاد باندې چې مو د انګريز نه ازادي حاصله کو دا موږ کریکټ انسر مو سره چي ده اې ده SST Maths Physics او Statistics اسلامیه او د اسلامیات پینک پیپر ده دته یلو هم سره موجود مو موستلی یلو پیچ کړي د اسلامیات هم دی یلو ولا ده خو یلو ولا چې هغه ډیر زیات باریک ریزولوشن وو ناغه کې مو سره لیکل نه بریخي دوی وای نه مو پینک تاسو د پاره دالته پیج کو نو ډیر زیات مننه وی مو ویډیو لیدل د پاره مو ویډیو مو که خوښ شي نو پلیز لایک کې کامنټ په پیج کې او نور مرګرو سره هم شیر کې تاسو مو سره میسنجر په ذریعہ سره هم کنټیکټ کوه چې جیمیل په ذریعہ سره یاهو په ذریعہ سره هم دا غشه دی واتس اپ په ذریعہ سره هم تاسو مو سره چیک کوه چې رابطه ستا شي نو جی دا د مونږ نن ولا ویډیو امید ستو تاسو به ویډیو خوښ شي وي نو ان شاء الله آینده د پاره به بیا یو بل ویډیو پر سره ملاقات کیږي نه غي پوره السلام علیکم